دا دی ګونو پسې جوړ کړی دی امید لرو چې تاسو به خوښ شي کنټرول پر آل دیک مار اندازان سره نوٹ کړئ افسران بالا بار بار دا حکم کوي چې تاسو په علاقه کې څومره سنتونه دي څومره مودونه دي څومره څلوېښتې دي بای د دې ټول په اګست نن مازدیګر څلور بجې کنټرول ته راپاس کوي ور پور موبایل راجر کنټرول چورو موبایل لاو چورو موبایل کنټرول زمنګ علاقه کې ټول غم خادي خپ خیر خیر سره وشو خو په دې اخر کې د سنت یو پروګرام وتت کلی کی د سنت ماشوم بالکل د خانک نو تختې دو چورو موبایل نو رو نپری ور پسې دا اور لاو چورو موبایل کنټرول څنګه وره کنټرول صفه دی ورم په دې کې سره روټي موټي پروګرام وو کنه او جی بالکل د روټي پروګرام پکې شوی د ګمارن چکندی هغه بالکل تمکش پلات الټ ولال دی اور د دې ګمارانو به ته ګیرا چاو دیو کنه ماشوم په کوم طرف لاټ تاسو سیلم شته کنټرول ادک بابا کلی تر روان دی سیرې په غاړه دا اور راجر زده دی نور تاڼو تپاس کوما کنټرول پر ال اس چوغانو ریډرز او موبایل افسرانو دا یو ماشوم دی بھائی سیرې په غاړه دا د لسو لوټونه دی پکې قرا قوری په سر دا بھائی پرتو کې نه دی چې ولیک بچا مور له پازې سنت کوي اور کنټرول راجر کنټرول میروان فیک لاوډ کنٹرول اس ایم پی دیکھ مار لاؤڈ اس ایم پی دیکھ مار کنٹرول من غادی روجی پر کڑی دی کو والا خلق احتجاج کئی یو ما ایک دی سر سو کو سنور بندو بس والا ایسی جو سیب تو ہوئے کچھ نہیں ورا پھر سیب تو دیوائیا بے بڑی کی منگا سرانی بالا سر پار ماری منگونا کڑی دی بھائی دادا کا ٹھوری جو پروگرام نو دادا نرو ری جو پروگرام ہو دادا نا کا ٹھوری جو پاکھئی امیر سیب تو دیوائیا سوسلین کیا دیری کوا پا دے دے خدا دے ور پاسے کے کنٹرول الپاون زیرو الپاون زیرو سپا دی اور کنٹرول دته می بجنس کی اول دین دیونی ولی د امیر سره نوٹس کرا ولی په دې باندې ست طریقې سره پرچا ورکو الپاون زیرو کنٹرول سپا دی اور کنٹرول سپا دی اور پرچا د ورک په دوه ټیمو کې ته ماچل کا والا او په دې یو ټیم باندې د پاسه د چر په تونو له غوسی د بچا سره د کنٹرول تر وړو کنٹرول راځه کنٹرول پر آتا ناجاد وی کنٹرول پر آتا نجات دا تاو سر چی سمرا کندم اوزار دے مثلا سوری دیگونا مات پچھئی خراب بزکی بای دے دیتو لیو پور پر ما جوڑا که دو ڈیسار سر اس پیلا وار کچھ رہے ہوگی ور سیون راجر وان سیون کنٹرول وان سیون کنٹرول کنٹرول وان سیون نیسا پاوری تاو سو دے دیلو اتکو چاہون نو دیگونا دا پارا درخواست نکلیا او جی چانو نو خوزا کو دا پارا من درخواست لکلی و منظور شوی دی او استاد سو چانو نو دیگونه راغلی دی بھائی نن چکم یو اس پین پڑاک پسی رازی یو دومنی زی بوجه و لور که یو دا سوار سوزا که رونی سی چستا سو چانو نو خوزا کی دار اوڑی ور کنٹرول راجر کنٹرول راجر کنٹرول ڈبل ون لاؤڈ ڈبل ون کنٹرول ویل دا دی گل میرا کی یو وادو دی خلکو تقریبا سدری دری پیری روجی او خوڑ خوزا روجی کمی کئی نو میں تس امیر سیب نوٹس کرا ولی کس نور بندو بس ولی کئی ڈبل ون کنٹرول سنگ آوری صفا دی ورم گورا امیر سیب تا دیو آیا کوری چی وزا تکا میش پیدا خپل زان با پخپل ازمی واری بایی زان سر بیلیا ڈیسکانس ٹیبل اغسط وی داخذی پا گوتو کوری جوڑی بورکو که پتے بیا کم حالات نکانٹرول که دل ایو بیجی سیب سر رابطاو کشیم رسو تا وارا وا راجر کنٹرول کنٹرول انچارج منگا انچارج منگا وایا کنٹرول انچارج منگا سپا دی ورم کنٹرول لازان سر اولی کن سبا د اتوار ورځ ده موږ سره یو واده دی دوه سنتونه دي خو موږ سره د خشاک کمی دی د جنرل ګودام انچارج ته ووایه چې موږ تر خشاک بندوبست وکړي اور لاؤډ انچارج منګا تاسو دا خو موږ په سکیل باندې خشاک ورکو تاسو موږ ته په پرمرما کې یو واده رالیږلی وو وایي د سنتونو پکې څه ذکر نه دی کړی امیر صاحب ته دې وویه سر ډېرو کې وله پوک واخله کنټرول لاجر ډرایور نسیم کنټرول ډرایور نسیم کنټرول هونډای والا کنٹرول صفا دے ورم جواب ہو دے نکے کنٹرول کی ریڈیوٹر لکھ شوے دے کی کلچ گرم شوے دے کی آلے کا پکی میں دے نکوی کمران انچارج منگا لے رسوا پھوک پاسے پاسے راجر کنٹرول راجر
Nine control. Loud control. Nine Amir Sahib Tadi Wai Dai Laqe Khalak Bar Bar Razi Shikayat Kai Stap Uri Jo Ke Pama Khada Swadhe Do Khwan Razi O Kale Pake Mal Gase Wai Amir Sahib Tadi Wai Oso Sahpal O Digun O Chamun O Saralian Ke Ziri Pawa Tata Gor Uri Jo Pakhawol Ota Gor Control Control One Mobile Loud One Mobile Control All Pakistan Dek Marani Association Kacharo Chowat Banko BDS Mobile Tuwe Chale Vashi Ule Da Roro Tasweer Ki Over Loud BDS Mobile Control In charge BDS control. In charge BDS control. Loud control. अरे का जवाब बोल देना क्या देख के दे सर्वर करे कैसा का? मेरे जी ने मिस की मेरा दिगुन स्पीड टोल. अरे का मिस मिस प्रीत है शरीफ बोल डॉक्टर नवाल तक कचरों पु चावा का पूरे दारोड स्पीड का. राइट कंट्रोल. कंट्रोल वन पूर. लाउड वन पूर. कंट्रोल मुंह से लगभग उठान बोरी जुबाने उस वजह देते हैं मरें गामों का जर तर जरा अरे का देर हम उठानो हेलमेट है चावड़ी वे कना नजीदा वो लैटरिंग ने देख लिया अंडर थ्री वाले जी गोरा था उस तमंग वे रिचा अंडर थ्री वाले बदार हैं ना कहीं तासु पिवरी जरा चावड़ी भाई उस वो से इंदरगी अस्पताल तरोरा समझम दरा लम और कंट्रोल वाजर